مشر شیطان خو میله ختم کړی دی شیطانانو او دما دما کې نه خوار دما دما کې نه خوار شي اس نه چې تاسو کو ترخه مشر شیطان خو میله ختم کړی دی شیطانانو تاسو دا غونه مې برت مالی Action! Action! ده خودی از برادری زلیمان نما بچکه ما بچکه